او د کابل جان ملنګه اے د پیښور ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شم د بر ملنګه خلاص شوې له سر ملنګه او خلاص نه شوې له شر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شم د بر ملنګه غیږ د پامیر شته خو وجود د خاپیرو نشته دی او په چینارونو کې سندرې د خارو نشته دی نه هغه ټال شته دی نه بیره نه ځانګل د جونو نه هغه ټال شته دی نه بیره نه ځنګل د جونو په ګودرونو کې اتڼ د لوپټو نشته دی او د خوشحالو درنه غون شوی دی ټغر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه ښارونه وران سمې د لوټ شوې درنه غرونه لوټ شو له ځنګلونو دې څېړۍ او نخترونه لوټ شو او ځان که خبر په پښتنه خاوره تالان شروع دی او ډک له یاقوتو زمرودو دې کانونه لوټ شو او چا دې لالونه یوړه او چا دې یوړه زر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه او په مکتبونو کې ګلونه ماشومان شهیدان هم په جومات کې آیاتونه د قرآن شهیدان هر یو وګړی موذن دی د جړا د اذان له جوماتونو موذن شو د اذان شهیدان او امام شهید دی شهید شوی دی منبر ملنګه جار شم د لر ملنګه جار شمه د بر ملنګه او دا څوک دی وجني او د چا په فیصلو دی وجني دا څوک دی وجني او د چا په فیصلو دی وجني او معلومه نه ده دا تر کوم او تر څو دی وجني څه دی ګناه ده د خوشحال او د ابدال بچیا ټوله نړۍ درته یو شوې د پښتو دی وجني او هم دی په خپله وجني او هم دی په اشر ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه او لا مې په زړه کې د دردونو ډیوې بلې ساتم ستا د یادونو د زخمونو ډیوې بلې ساتم د خپل نیمګړي ارمانونو د تکمیل په خاطر مسروره تل د ارمانونو ډیوې بلې ساتم او ای مهاجر ملنګه څه شوې در په در ملنګه جار شم د لر ملنګه او جار شمه د بر ملنګه ډېره مننه دا زمونږ فلسفي شاعر